د خپل خوږ وطن پاکستان د ازادۍ ورځ ملکنډ ضلع کې ډېر په ښه ډول منځلې شوې ده. د ضلع په 3 تحصیلونو کې ریلیانې وتلي او ځای په ځای خوندوري دستورې شوي چې پکې ګډونوالو د خپل خوږ وطن سره بې کچه مینه په ډاګه کړې ده. د ملکنډ تحصیل درګۍ په لویه جامعه سبحانیه رضویه کې هم په زړه پورې دستوره تابع شوي وه چې پکې ماشومانو ملي نغمې، نظمونه، تقریرونه او د سبق نه ډکې خاکې وړاندې کړې، کومې چې د 14 اګست ورځ نوره هم ښایسته کړه. लगा के इस जिस बात में तू रहता है दिल से हर वो बात लगा के बस इतना कहने आए शुक्रिया दस्तूरे ته علامه مفتی فضل جمیل رضوی، مفتی جنید قادری، مولانا رحمت الله قادری او مولانا عطا الله قادری ویناګانی وکړي. ویناوالو د قیامي پاکستان لپاره د شهیدانو او غازیانو قربانۍ په درنو ټکو وستایلې. هغوی په ملک دننه د قیامي امن لپاره د پاک فوج قربانو ته د عقیدت پیرزونی وړاندې کړي او د اعظمیت څرګند کړو کچري په وطن بد وخرالو نو د پاک فوج سره به اوګه په اوګه په هر ډګر قربانۍ ورکولو ته تیار ولاړ یو. عمران زریاب، خیبر نیوز درګۍ، ملکنډ.